سلامونه ملګرو. سوک اشر لګوزی سوک ته لخر جوړوي هر زور ور د پښتنو د پاره شر جوړوي. په مچ بولان بلوچستان کې د نومبر په 12 نیټه باندې شپږ د کولې مزدوران اغوا شوې دي. په یو داسې ملک کې ژوند کوو په یو داسې ریاست کې چې چرته د خپل یوې نوړۍ رزق د پاره د شانګلې د لورې غرونو نه د بلوچستان تورو درنګونو ته تللی مزدور هم محفوظ نه دی هغه اغوا کیږي. ډیره د افسوس خبره ده چې نن خواوشا 12 ورځ ده او دغه شپږ مزدوران چې دوه پکې د زل شانګلې د باسي د کلي دي، یو د کوهستان دی، یو د مچ ځای دی، او دوه د میا کلي د شانګلې دي. زما د معلوماتو تر مخه د دوی نن 12 ورځ ده په دې ملک کې، یعنی شپږ کورنۍ د هغو بچي د هغو خویندې د هغو میندې سرتورې دي، په چغو دي، په جړا دي، او د 12 ورځې باوجود هم د دوی هیڅ پته نه لګي. ډیر محترم انجینیر امیر مقام صاحب په لویه څوکۍ باندې دی نن سبا، او دورې روزانه ګرځېده، ویډیوګانې، بهترین تصویرانې راځي. شوکت یوسفزی صاحب ډیر محترم د لیبر منیسټر دی، د دې دپاره ذمهور دی. شانګلې ته هم دغه وروستیو کې تللی او د شانګلې یونیورسټۍ افتتاح وکړه. وزیر اعلی صاحب یې بوتلی او دغه هم ویلی شو. دا یو ښه خبره ده، دا ستایمه چې د شانګلې یونیورسټۍ کې به د کویلې د مزدورانو د بچو دپاره مفت تعلیم ورکولی کېږي. خدای دې وکړي چې دا عملي هم کړي. دا ټولې قصې کېږي په چاپیر چل کې. ډاکټر ریواد صاحب هم ښه ژوندی ګړندی دی، ګرځي را ګرځي. منیم صاحب، سدید صاحب، وقار، دا ټول ملګري چې څومره دي. خو زمونږ شپږ مزدوران که د مچ هم دی خو د کولې مزدور دی، او زمونږ رور دی، زمونږ ورسره زړه تړلی دی، د هغو په 12 ورځ هم پته نه لګي. اول خو دا سوال دی چې دا څوک اغوا کوي؟ وخت په وخت دا اغوا کیږي. د بلوچستان کومه ستونزه ده؟ څوک دي؟ مسله څه ده؟ او بیا زور زما د کولې مزدور له ولې راځي؟ که د بلوچستان د خلکو خپلې څه مسلې وي، د هغه ځای څه د بتو خبرې وي، د زور د جایداد تنازع، نو دی که زما مزدور ته څه ګناه دی چې هغه له زور لاړ شي، هغه اغوا شي؟ بیره دې مزدور د پوښتنې هیڅوک هم نشته ری. امیر مقام صاحب ته چې هم خبره کې، هغه هم په نورو مصروفیاتو کې دی. شوکت صاحب خو د دې نه خبر نه دی چې د شانګلې د کولې مزدوران هم شته ری. او بیا چې موږ کله خبره کوو پته نشته دی، بغیر د دلیل نه موږ پسې خلک شروع شي د شوکت صاحب پلویان، د امیر مقام صاحب، د عباد، د بل، د بل، او په موږ باندې ټونګې وهي. یو ځل بیا ډیر په کلکو ټکو باندې دا غوښتنه کومه چې دغه شپږ مزدوران د 12 ورځې باوجود ولې آزاد نه شو؟ ریاست چرته دی؟ ریاستي چارواکي چرته دي؟ سیاستمدار چرته دي؟ لیډرشپ چرته دی؟ او زما بنیادی بشری حق چې هغه تحفظ دی په دې ملک کې، زما تحفظ چرته دی؟ نو بهر حال زه په دې باندې ما په 12 تاریخ هم د اخبار یو پوسټ شریک کړی و، بیا پکې زمنځ کې نیوزیلینډ ته لاړم. نن هم چې زه راغلم او زه څلیرویشتمه نیټه ده، ما وی چې کم از کم زما د راتلو نه پس خو به دا راخلاص شوي وي، خو زه نه یمه خبر چرته چې باران د خدای د قهر ورېدلی دی، هغه زمونږ کلی دی، هغه ستاسو کلی دی. تندر راځي په غریب پریوزي، په پښتون پریوزي، په کویلې مزدور باندې پریوزي. زمونږه آواز به هم دغسې جاری وي. دا کامیر مقام دی، که شوکت دی، که عباد دی، که منیم دی، که رشاد دی، که وقار دی، که سدید دی، دا ټول داسې مصنوعي یوه دنیا را جوړه کړي. او دا کو هغه کو شوکت صاحب وي چې مونږه بلوچستان حکومت سره په رابطه کې وو. نو یو مسلمانه رابطې خو به زه د امریکې سره هم جوړې کړم، او د لندن سره هم. په دې رابطه څه کې ذمهور سړیا چې ته خبره نشي کولی، ته په نره باندې جنډه نشي پورته کولی د کویلې د مزدورو ته لیبر منیسټر ومې. نو زړه چې څومره درد کوي. او ما بیا هم ویلي دي چې را روان الیکشن دی، او زه به واضحه د شانګلې د هغه سیاسي سړي سره ولاړ یم چې هغه ماته دا باور راکړي چې زه به د شانګلې د ټول نه لویه مسله د کولې د مزدور دا حل کومه. د دې دپاره به یو ښایسته لاره، یو پالیسي راوباسمه. زمونږ خبره به هم دغسې جاري وي. د دغه مزدورانو سره کلک ولاړو، او په هر ډګر باندې وردي او آواز مخکې رسو. خوشحاله او بریالي راته اوسئ.